تازه برده میگیش تفسر مشوره کن تکشیم پیلند خو زمان پا جنایی بخش که پا اولین رشد داده چه پا جنایی بخش که ابل کلی که قتل سوی و سره باشه لگی انو داغ پل ده موتر پل ده کلی تر آغری ده کلی موش تلاشکو کچی ری سلای و کم شی پیدا کن قتل سوی دیده ملا ما دمر ده کرارگا یعنی ده ده پایتخت زای ام کندهار و زکه چی ده ده طول وزیران نو ځکه چې دا د القاعده و یا د طالبانو ترورستانو یو غټ مرکز دی ګرځولی وو او ډېر کسان یې اوس هم د دې استقامتو څخه په غټه سوي خلک ډېر احساس ځان سره نه دی کړی چې زه دې وبېرېږم یو هغه الله چې موږ پیدا کړي دا اوس یادت بیا دې موږ ته خبر راکړه موږ باید داسې وکړو چې هور ما خمسه سنه سبت هسي ما تخلق بس قد براز ما جاي دنيا دلي نابونا دانا تما يسلي دلي تغيط واي يا خبل الشيزي تغيط تولارس ما دا باري دا وطن ضرورت دی دا چې وطن ته دا خدمت کوي او مثلا دا زموږ افتخار دی ریاله راځه Available now on video on demand.